The Spe Dastan. څښتن په سپیشل نامه د سپوږمۍ رادیو قدرمن اوریدونکو په ځانګړي ډول د شپې داستان خبرونه درنو مینوالو سلامونه ستړي مشي او لرنګینې ډکه شپه مو په خیر هیله ده د خپل درنو کورنۍ تر څنګ له سوکاله یو او آرام یو ډک ژوند ولري او د شپې داستان خبرونه د تیرو برخو ملتیا به مو کړې وي په همدې هیله ده یو وار بیا زه سلیمې ورور د رنګ غوګونه په زړه پورې ناول له یوې بلې برخې سره ستاسو په درانه چوپړ کې یم په همدې هیله چې د نن شپې داستان تر پایه هم راسره پاتې شئ د داستان دا برخه راپیلوو کلیوال خبر شول خځو او ماشومانو مخې ته ورمنډې کړې خوشحاله ول غنم رنګې نجلۍ یوازې تواب ته کتل تورې غټې سترګې یې ځلېدلې تواب ته احوال راغی چې عسکرو د یو غوږې مړی پر میدان پرېښی دی تواب دوه ځوانان ور ولېږل ویې ویل چې جسد په عزت وسوځوي دا خبره د ځینو مشرانو خوښه نه وه ویلی چې سر ترې پرې کړئ او پر تیغه یې کېږدئ چې د نورو لپاره عبرت شي خو تواب په خپلو اصولو کې یو بل اصل هم اضافه کړ ویې ویل چې له دې وروسته به د هیچ چا مړې ته بی احترامي نه کېږي خلک بې غمه ول پر ونو پیرې کېدې خلکو د تواب په خبرو باور درلود اغېز یې پرې کاوه او منلې یې وختونه تیر شول د جزا ځای اخلاق ونیو دوی به د جزا له ویرې ګناه نه کوله بلکې د نورو په حقونو پوهېدلی وو جرم یو غیر اخلاقي کار ورته ښکارېده لوږه نه وه شتمنو به په خپله خوښه خاوره راوړه خاوره به پر غریبو خلکو ویشل کېدله هیچ چا هم حق نه درلود چې کومه نجلۍ په زوره واده کړي او یا پر ښځو نجونو او ماشومانو ظلم وکړي جرمونه کم شول خلکو په عدل او انصاف کې ژوند کاوه په دومره وخت کې یوازې یوه پیښه وشوه یوه ښځه په غره کې مړه موندل شوې وه قاتل یې نه و معلوم خو وروسته معلوم شو ځان یې پخپله معلوم کړ خاوند یې و راغی او تواب ته یې وژړل ده خپله ښځه وژلې وه ده چیغې وهلې ځان یې د بخښلو وړ نه ګاڼه ویل یې چې باید ووژل شي تواب د وژل شوې ښځې خپلوانو ته واک ورکړ هغوی وباښه خو سړي ځان تر پاڼ واچاوه وجدان یې ژوند ته نه پرېښود بالاخره وجدانونه ویښ شول ګناوې ختمې شوې له جنګ جګړو غربت او ناخوالو ستړي نور تورغوږې هم له دې عدل او انصاف خبرېدل د نورو کلیو مشران به هم په خپله راتلل تواب به شرطونه ورته کېښودل د اصولو منل حتمی و تواب به په نویو یو ځای شویو کلیو کې اول له سختیه کار اخیست د لویو جرمونو سزا مرګ ول خو دا مرګونه کم ول ځکه دوی په خپله عدل او انصاف غوښت کلیوالو به په خپله د جرایمو مخه نیوله چا چې به جرم وکړ نورو به نه پټاوه مجرم به یې لاس تړلی تواب ته راوست نه واسطې پسې راتلې او نه هم له خاورو ډکې کڅوړې خلک پوهېدل چې تتارا له اصولو نه تیریږي تواب د سرې ډبرې روحاني مشر وشاړل
بل یوی راوست. دی سړی به خلک زغم له یو بل سره مرستې او مینې ته رابلل. د غوږونه له ثوابه وایستل، ویل به یې چې پر خدایانو هر رنګ غوږونه ګران دي. چچ په جګړه کې و، مشر ته یوازې خپله کلا او د خاورو غونډۍ ورپاتې وه. یوه ورځ جوجو بد خبر راوړ، چچ خپلې له لاسه وتلې سیمې بیرته نیولې وې. جوجو وویل چې چچ خپل نیمایي عسکر له سپین غوږو سره د مقابلې لپاره همالته پرېږدي، خو له نورو سره را روان دی. قسم یې کړی چې د ټولو یاغي خلکو وینې به څټي. تواب په اندېښنه کې و. د کلي له مشرانو سره یې خبرې وکړې. هغوی ډاډ ورکړ، ټول جګړې ته تیار ول. ویل یې چې د چچ تر راتګ مخکې باید پر کلا او د خاورو پر غونډۍ حمله وروړو. د تواب هم خوښه وه، خو جوجو لویه جګړه نه غوښته. ویل یې چې نوی فکر دې وکړي، د کلا او غونډۍ په نیولو کې باید کم تلفات ولري. تواب فکر وکړ، لاره یې ونه مونده. جوجو خپلې سیارې ته پیغام ورولېږه. د باران د وړاندوینې وخت وخت، خو په ځواب کې کوم امید نه و. د اټکل له مخې باران څلور میاشتې وروسته ورېده. تواب دومره صبر نه شوای کولی، خو جوجو وویل چې پر کلاو د خاورې پر غونډۍ ورختل به یې ډېر تاوانې کړي. دوی په توره سیاره کې د ځمکې په حساب یوه نیمه میاشت تېره کړې وه. نیمایي وخت لا پاتې و. یوه ورځ د کلیوالو خولې وازې پاتې شوې. شاوخوا 2500 سپین غوږې راغلل. کورنۍ وې، ښځو، نارینه وو او ماشومانو ژړل. تواب ته یې وویل چې ستا د عدالت کیسې راتلې، د سپین غوږو د مشر له ظلمه مو پناه راوړې ده. زړه دي وژنې مو او که ظاهره کوي. تواب کلیوالو ته امر وکړ چې د خپلې خولې ګوله ورسره نیمایي کړي. چا چې تر دوو ډېرې کوټې درلودې، یوه کوټه یې سپین غوږو ته ورکړه. کرکه نه وه، نفرت نه و، کینه نه وه. تور غوږې او سپین غوږې پیغلې به په ګډه چینې ته تلې، اوبه به یې راوړې او په خپلو کې به یې ټوکې ټکالې او خنداوې کولې. د یو بل غوږونه ورته ښه ښکارېدل. خلکو د یو بل په عبادت کار نه درلود، یو بل ته تاوان نه رسېده. څوک شمالي لمر ته ستونې ستخ پراته ول او څوک سرې ډبرې ته ورتلل. تور غوږې او سپین غوږې ماشومان به هم یو ځای غره ته په نارې وهونکو مارانو پسې ختل. له ډېر وخت وروسته یو ځل بیا دوستي شوه. یوې تور غوږې نجلۍ له سپین غوږې ځوان سره واده وکړ. ځینو تور غوږو سپین غوږو ته نوي کورونه وکړل، خو یوه ورځ دا خنداوې غلې شوې. چج له 2500 عسکرو سره خاورینې کلا ته رارسېدلی و. ښځو او ماشومانو ژړل. تواب 3000 ځوانان تیار کړل، خو جوجو پوه کړ چې د دې دوه چنده کلیوال هم چچ ته هېڅ دي. چچ جنګېدلې عسکر درلودل، په جګړه پوهېدل، بېرحمه ول، د سرونو په پرې کولو کې وړې وه. جوجو په خپله پخوانۍ خبره ټینګ ولاړ و. تواب باید تر بارانه د جګړې مخه نیولې وای. امکان یې نه درلود. د چچ سترګې سرې وې. انتقام ته یې تیاری نیوه. تواب دوه کسان د خبرو لپاره ورولېږل، خو چچ له یوه سر پرې کړ او له بل غوږونه. بې غوږونو کلیوال تواب ته د چچ پیغام راوړ. چچ ویلی و چې سمه ده، خبرې کوم، خو یو شرط لرم. تر خبرو مخکې ستا د غنم رنګ نجلۍ سمسې ته په اول ځل د ختلو کلیوالو، د راغلو سپین غوږو، د تسلیم شوو عسکرو او د کلیو د مشرانو سرونه غواړم.
کلیوال په جوش راغلل، خو تواب آرامۍ ته راوبلل. ویې ویل چې اوس باید له سړي سینې کار واخلو. ده پر کلیو پیرې مضبوطې کړې. بله ورځ ډله خلک راټول شول، وحشت وهلي ول. دوی د نوي روحاني مشر جسد ته کتل، سترګې، پوزه او غوږونه یې نول. پیغام راوړونکي وویل چې چا چې د روحاني مشر پر مخ خوله ور ولګوله، د ژوندي سړي سترګې، پوزه او غوږونه یې وخوړل. تواب به ډېر وخت چورت واهه، یوازې به ناست و. له جوجو هم لاره ورکه وه، باران ژر نه ورېده. یوه ورځ تواب غره ته وخوت، پر ډبره کېناست، سر یې وځړېد. وړې ډبرې لاندې ورغړېدې، ور ویې کتل. غنم رنګ نجلۍ یې تر څنګ کېناسته، دواړه غلي ول. له لیرې د دوه سرې مار نارې راتلې. نجلۍ د تواب غوږ په ګوتو کې ونیو. تواب ورو وویل، نه پوهېږم، لار رانه ورکه ده. نجلۍ غلې وه. تواب ور وکتل. د نجلۍ غټې تورې سترګې له اوښکو ډکې وې. تواب وویل، څه وکړم، راته ووایه، د دې خلکو مرګ نه غواړم. نجلۍ وار له واره وویل، له ما سره واده وکړه. تواب سترګې رډې راوختې، ځای پر ځای ودرېد. نجلۍ له لمنې ونیو، غریو واخیسته او ویې ویل، ته مې خوښېږې. تواب لاس ور وغځاوه، د نجلۍ نرۍ ګوتې یې له خپلې لمنې بیرې کړې. نجلۍ وژړل. تواب لاندې روان شو، په ډبرو کې مخکې لاړ. اوږه یې درنه شوه. د جوجو وارخطا غږ یې واورېد، نجلۍ ځان وژني. تواب شاته وکتل. غنم رنګ نجلۍ د هسک پاڼ پر ژۍ ولاړه وه، تور ویښته یې باد وهل. تواب چغه کړه، پام! منډه یې ور واخیسته او نجلۍ ته نږدې ودرېد. ویې ویل، دا کار مه کوه. نجلۍ لاندې تورو تیرو ډبرو ته کتل. تواب وویل، خیر دی، دا کار مه کوه. نجلۍ مخکې شوه. تواب یې پښو ته وکتل. د نجلۍ د پښو ګوتې د ډبرې تر ژۍ تېرې وې، مازې په پندو تکیه وه. تواب ګام واخیست، د جوجو غږ یې واورېد، پام مخکې مه ورځه. تواب په ویره وویل، دا کار مه کوه. نجلۍ په غریو کې وویل، له ما سره واده کوې، را وګرځه. نجلۍ وویل، آخري وار درته وایم، له ما سره واده کوې. تواب غلی و. نجلۍ سترګې پټې کړې، مخامخ کږه شوه. تواب لاس ور وغځاوه، نجلۍ تر لمنې ونیوله او ورکش یې کړه. هغه یې په غېږ کې ونیوله. نجلۍ په زوره زوره ژړل. تواب په غېږ کې ټینګه کړه او په غریو کې وویل، اوهو، له تا سره واده کوم. د نجلۍ پر غاړه یې شونډې کېښودې، اوږه یې درنه شوه. بیرته یې له غاړې خوله لرې کړه.
انجلی په ژړا کې وویل، ځان مې وازمایې، نه کېده، له تا پرته ژوند نشم کولی. تواب وویل، زه هم، ته راباندې ګرانه یې، نو له ما سره واده کوې؟ هو، کوم یې. نجلۍ په ژړا کې وخندل. تواب له خپله ټټره بېله کړه، د نجلۍ پر لوندو غومبرو یې ګوته تېره کړه، ورو یې وویل، اوس له دې ځایه لاړه شه، سمه ده. نجلۍ یوه شېبه تواب ته وکتل، خوشحاله لاندې روانه شوه. تواب پر تیږه کېناست، سپین رڼا راوګرځېده. چوچو وویل، ته له دې نجلۍ سره واده نه شې کولی. تواب چغه کړه، ولې نه شم کولی؟ دا نجلۍ زما لپاره تر خپل ژوند تیره ده، زه هم مینه ورسره لرم، په سفینه کې راسره ځایېږي، زه یې ځمکې ته بیایم، خبره مې منې، مسلمانه به یې کړم، واده به ورسره وکړم. جوجو په خبرو کې ور ولوېد، بس ته ډېرې لاړې دې باد کړې، زما خبره واوره. نور نه، ستا مې ډېرې خبرې واورېدې. آه، ته نو د دې نجلۍ مرګ غواړې؟ تواب حیران سترګې ور واړولې. جوجو وویل، ما د دې خلکو په اړه ډېر تحقیق کړی، دوی په ځمکه کې ژوندي نه پاتې کېږي، ستاسو لمر ته اور اخلي. تواب په راوتلو سترګو جوجو ته کتل. جوجو وویل، زه له لمره دې وساتله، له شپې سره به څه کوې؟ توره شپه یې وژنې، دا خلک نه لس ساعته تیاره نه شي زغملی، ړندېږي، بدنونه یې یوازې له دې دوو لمرونو سره عیار دي. او که لمرونه درسره وړای شي، سمه ده، کوم مشکل نه لري. د تواب سترګې رډې راختلې وې، سایه نه ایسته. جوجو وویل، په توره سیاره کې دې یوازې څه باندې یوه میاشت پاتې ده، له دې نجلۍ سره ظلم مه کوه. بله خبره، ته هم دلته تر دریو میاشتو ډېر وخت نشې پاتې کېدلی، ما خو په کابل کې لا درته ویلي وو چې دلته ریهاډو کې ورستېږي. غلی شو او زیاته یې کړه، زه لا پخوا وپوهېدم چې دواړه مینه سره لرئ، د واده خبره به خامخا یادېږي، له استادانو مې مرسته وغوښته، دوی زموږ د سیارې په مختلفو بوټو، ډبرو او شعاعو تحقیق وکړ، خو د کار څه یې ونه موندل. یا به سره بېلېږئ، او یا به یوه خوا خامخا مري، یا ته او یا هم غنم رنگ نجلۍ. تواب خپل سر ته لاسونه ونیول، ښه ډېر یې وژړل. جوجو وویل، په دې خفګان کې یوه ښه خبره هم درته لرم، له استاد سره وغږېدم، ویل یې چې باران ته تمه پیدا شوې ده، شاید ژر ووري. تواب هماغسې ژړل. جوجو وویل، دا نجلۍ هېره که، زرګونه خلک مسوځول، ته باید د دې سیارې په اړه فکر وکړې. تواب په غریو کې وویل، اوس خو مې په ذهن کې یوازې د دې نجلۍ له اوښکو ډکې سترګې ولاړې دي. ولاړ شو، کلي ته ورغی. غنم رنګ نجلۍ د کور په وره کې ناسته وه، له سرې پاڼې یې کمیس جوړاوه. تواب به ډېر وخت په غره کې یوازې ګرځېده، چورتی و، غنم رنگ انجلی یه لذهنه نواته. ده یه عصبی شو، رر و سورت له، لکلیوالو سر دیر نکی نسته، خبری یه لندی وی، هو یا نه، لنور و سیمو نوی و راغل و خلکو تا بیه مازی و سل تشریک لل، او لزای با ولار شو. جوجو چو زل ورته و بیل، چه دا خلک تر خپلی مینی ما قربانی کوه. خو تواب بدل نشو، دی به د پخوا غوندې غلی ګرځېده، نه یې خوب درلود او نه هم خوراک، آن له غنم رنګ نجلۍ سره به هم نه غږېده. خو نجلۍ خوشحاله وه،
تتارا دواده جمانه نماته وله تواب یو ورس پا غره که وچه لکلی چه غی برخلی چج سری دبری تدتللیو پینزو سو ناری نو سرون پری کدی ول لسلگونو زوانون جنوی سل چان کدین جنی لزان سر کلاتا بی ولی وی پچو کلیو که ویر کدو خلکو جلل مشران تواب تکی نستل دوی خواشی نیول ده سیرون جنو پاره خبری وکلی خو تواب لند بخگید پا خبرو که امید نو ده خلکو تندی ترویشوی پا لومدی زل تتارا خواندور نکل مشر ده ولس ده درد پا ولانده بی تفاوتو ده خلکو دردی خپل درد نو گنلی پا خلکو که هم ده ده مشره احساس بکشو بلو رس چه جهوال ور ولیگا دا سیرانو دا خوشی که دو پا بدل که دا تتارا سر وقت مشران راخلل تواب تا جوند کو ممانا ندرلو ده لندی ور تا وویل چه هیچ خبر نده زما سر ور بلی داستان خبرونی درنو می نوالو زموندنن شپی داستان دا برخه هم دوم روا او با هم دی زهران غارو تر بیاو بلش پیچی وار بیا ز سلمی ورور دنو موڑی داستان لپات برخه سرستا سدران چوپر ترازم تا سوپلو یو مهربان اللہ سپرم سوکال شوند ولری شپه داستان.